دا یو اسلامي ملک ته دي کې اواز نه په مدرسو کې بلکې دا قسمه کې سونو کې کوکه تلشینو د دې پارٹی یاد دې ملک وزیران هم بچ نه دي پاتې شوی خیبر پختونخوا مې گزشتہ 3 سالو مې 583 بچو کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا 13 کو بے دردی سے قتل کیا گیا خیبر پختونخوا کے 13 دریو کالو کے 503 اتیا ماشومان سا جنسی زیاتی شوی دے دغه د جنسی زیاتی فیخی د ټول نه زیاتی د مولانا پس درمان په علاقہ ډیر اسماعیل خان کی مہی تراغلی په دویم نمبر پسې آبادی لوی خار په هور او دریم نمبر نو خار دے او کې دی شی چالتہ د مولانا پس درمان علاقو کې مدرسې هم زیاتی او چرته چې مدرسې زیاتی نو حل ته ماشومان په مدرسو کې شپو ته پاتې کیږي چې په کې اکثر دغه په هی مه ترازی ولې چې پشپوشو ماشومان د میاشتو میاشتو د مورو پلان نه جدا وی د یو اسلامي ملک ته د کی आवाज نه په مدرسو کې بلکې دا قسمه کې سونو کې کوکه تل شینو د دې پارٹی یاد دې ملک وزیران هم بچ نه دي پاتې شوی او دغه شان تی په هی د دې د پاکستان لوی لوی سیاستدانانو سره هم اوس مه ترازی شهباز ګل سره هم چې کوم د پاکستان تحریک انصاف په مشرانو کې راځي اغا عمران خان وای چې د سره د گرفتاری په وخت چې کوم سکیورټي هغه ور سره دغه زیاتې کړې دي او د شانتي کې سونو نه صرف یوازې دلته په مدرسو کې بلکې په جیلونو کې په کلو کوڅو کې هم دغه ډیر زیات شروع شوې دي او وخت په وخت په سوشل میډیا باندې دغه ټرین راځي کله کو کتلې شي نو د سندي ملا ټرین جوړ شوی او کله کو کتلې شي نو په مفتی عزیز هم ټرین رواني دا غنه پس مه ته مفتی قوي هم راځي خو کدا او کتلې شي نو بیا د سیاستدانانو ځان لا سکینډلې جوړیږي نو دغه ټول کې سونه دي کم چې په پاکستان اسلامی جمهوریت پاکستان کی ډیر زیات شوی دی تا محمد شبیر راضی او دلتش پشبازگیل مشهوری کی وزیر کی گی دائر پس گرفتاری کی او جنسی زیاده و سرکی کی